وخت زه د اپر کوستان ضلع تحصیل کندیا علاقه جشوه کې موجود یم. چې دلته کې موږ سره علاقې چې کوم عمایدین دي هغه هم موجود دي. د دې علاقې ستونزې چې کوم دي هغه ډېرې زیاتې دي. خو مین چې کوم د دې علاقې ستونزې دي چې هغه د دې علاقې مین روډ چې دی هغه بالکل خراب دی. چې هغه 2010 په سیلاب کې چې کوم دی هغه مکمل تباه شوی دی. د دې نه علاوه چې کوم د دې علاقې ته په 2004 کې د تحصیل درجه ورکړی شوې وه خو تر اوسه پورې دې علاقې ته چې کوم سټاف دی د تحصیل لپاره چې کوم سټاف په کاري هغه تر اوسه پورې نه دی راغلی. د دې نه علاوه چې کوم په دې علاقې کې صحت او تعلیم چې کوم سہولیات دي هغه بالکل د نش برابر دي. موږ سره د دې علاقې عمایدین موجود دي. موږ به هغوی نه پوښتنې کوو چې د دې علاقې مسایل څه څه دي. السلام علیکم. جی سلام دی تاسو. اچھا نو ستاسو په دې علاقې کې تاسو ته زیاتې اهمې مسلې کوم کوم دي؟ سره زموږ د عام مسله د دې روډ د 2010 کې چې کوم سیلاب وال د رول ختم کړ دی بیخي دا خل اوس په تاسو روزي روان دي. هغه رول خو ټول تباه برباد دی لکه هغه کې څه سہولیات نشته دي. روډ بالکل خراب دی. یو 2010 کې زموږ د اسکول عمارات هم تللي دي هغه تر اوسه پورې هغه دنیا نه دی اخته. زموږ ته تعلیم او د دې د دې هسپتال او د دې د دې د هغه ان 11 ان نه ملک قدیم صاحب موږ سره موجود دي. دا غوښنه نه به موږ هم پوښتنه کوو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. موږ تاسو ته خپل په پروګرام کې هرکلی وایو. خو دا کوستان چې کوم تاسو د دې درې ضلع دي او د دې ډېرې غټې ستونزې دا د پاکستان په پسمانده ترین ضلعو کې د دې شمار کېږي. تاسو د دې خلکو لپاره څه آواز اوچت کړی دی او د دې موجوده چې کوم صوبایي حکومت دی او د مرکزی حکومت دی هغوی نه څه مطالبه کړی دي؟ موږ صوبایي حکومت نه دا مطالبه غواړو چې مخکې زموږ دا درې ضلع چې کوم دی د دې مسایل بیان کړي نو د خلاصېږي نه. ځکه چې کوستان یو پاکستان کې پسمانده ضلع شمار دی او کوستان کې دو ډیمو جوړیږي پاکستان دپاره. ته کوستانو خپل قرباني چې کوم ورکړ دی دا ټولو ته پته دی. خپل ازمکې خپل هر څه قربان کړی دی په پاکستان باندې. نو کم سے کم کوستانو دپاره لیک حکومت ته دواړو حکومتونو ته صوبائی اور مرکزی حکومت ته خاص کر تحصیلی کھنڈیا کی 2000 دوبیر اور تحصیلی کھنڈیا 2010 کی متاثر شوی دی. داسی چرته کوم ځای داسې متاثر نه دي شوی دی. هغه کې تحصیلی کھنڈیا کې روڑ بنیاد ختم دی په دې وخت کې او ورسره سکول صحت نظام دا چې کوم بلډنګونو تللی دی تقریباً 22 سکول تللی دی او 12 بیچو تللی دی هغه اوس پورې جوړ نه دی. موږ ایرا پسې لاړ شو زو دوه درې ځل تللی هم هغه وایي چې دا فنډ شته موږ سره محکمہ تعلیم سر لاړ نو هغه وایي ایرا والا سر دی ایرا والا وایس محکمہ تعلیم والا سر دی. نو په دې ششو پنج کې دا صحت ته هم نقصان دی او زموږ بچو ټول خراب شو تعلیم نه محروم شو. زما دا اپیل دی دغه ته صوبائی حکومت تسیم صاحب پخبل راغلی و هغې هغه بګڑو درک کې کوم اعلان کړی و 75 کیلومیټر روڑ هغې اوس پورې حصہ دغه و نه شو. نو زموږ دا گزارش دی چې زموږ دا تحصیلی کھنیا دپاره خصوصي یو روڑ دپاره یو سسټم دی جوړ شي. نو خلکو باندې داسې تکلیف دی لپاس نه رمضان را روان دی سین ڈبلیو ته لاړ نو هغه وایي فنڈ نشته. ڈی سی صاحب ته وایي نو هغه وایي سین ڈبلیو پسې ځئ دا لانجه کنجه دی. نو دی کې موږ ډیر پسا دی پاکستان د درې وړ ضلعو نمائندگی چې کوم دا زموږ ایم این اے صاحب موږ ته دا خبره وکړه چې دلته چې ډېر زیات مشکلات دي عوامو ته او د کوستان عوامو دومره قرباني ورکړې ده چې د کوستان په اوبو منې د اسلام آباد او د پنجاب چې کوم دی دا روښانه شوی دی. د هغوی بلکونه پرې رڼا شوي دي. حکومت له پکار دي چې د کوستان چې کوم مسایل دي هغه دې زر تر زره حل کړي.